د امریکا په میډ ویسټ ایالتونو کې د سخت توپاني هوا له امله کاروانګرو او نور خلکو ته ډیر تاوان وروخته دي. په ټکساس او اوکلاهوما کې د شنبه په ورځ دغه توپان د بیلن او بیلنجر په ښارونو کې تیر شو، ډیر کورونه وران کړل او بامونه والوزول. دغه توپان د جمعې د ورځې راهیسې پیل شوی دی. ټول ټال 15 میلیونه خلک په ټکساس، ارکانساس، نبراسکا، اوکلاهوما او کانساس کې تاوانی کړي دي. توپان په سرعت روان و. دلته د سلو کلونو ونې وې. زموږ لپاره ډیر سخت او خواشینونکی حالت و. په کانزاس سیټي کې تقریبا د 3000 کسانو برېښنا د شنبې په ورځ له ماسپښین وروسته قطع شوه. د ایالت والی د جمعې په ورځ بیړنی حالت اعلان کړ. د میسي سي پي په سیند کې د زیاتو اوبو له امله په جنوبي ایالتونو کې توپاني حالت منځته راغلی. د لویزینیا د بیټن روش سیمه په خاصه توګه د یادولو وړ ده. د ټکساس ایالت د کینګوډ سیمه هم توپان ځپلې ده. د دغې سیمې یوه میرمن وایي، زما هر څه تباه شول. رپورټ وایي د تندر او برېښنا له امله اور ولګېده او د 2 میلیونو دغه کور یې ویجاړ کړ. د ډالاس فورت ورت نړیوال هوایي میدان د شنبې له ماښام راهیسې ډیر پروازونه یا فسخه کړل او یا یې وځنډول. تقریبا 3000 کورنۍ بې برېښنا پاتې دي. رپورټ وایي د ډیر زیات باران له امله د میډ ویسټ کروانګرو ته ډیر سخت تاوان وروختی دی. د کرنې یوه برخه ځمکه د مارچ د میاشتې راهیسې د کرلو وړ نه ده. له بل پلوه د کرلو په دې فصل کې د زراعتي محصولاتو انتقال هم ګډوډ شو. موږ زیاتره یو ډول لوبیا کرو. دغه فصل په ډیرو اوبو کې خرابیږي. که یو 2 فوټه اوبو کې ډوب شي نو له کاره وځي، چور بې ارزښته شي. کیدای شي د توپان اوبه په جنوبي ایالتونو کې تر بلې اونۍ پورې ښکته شي، خو یوه اونۍ به نور په مرکزي ایالتونو کې دوام وکړي. د توپان د اټکل او هوا ملي مرکز وایي اوسني شرایط ښایي د دوشنبې په ورځ هم په یو شمیر ایالتونو لکه کانساس، نبراسکا، شمالي او جنوبي د کوتاګانو، اوکلاهوما، ټکساس او شاوخوا کې د توپان د منځته راتللو سبب شي. یو بل اټکل وایي تقریبا 55 میلیونه خلک په یادو ایالتونو کې د توپان له خطر سره مخامخ دي. نسیم سانیزای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.